سلامونه د لندن د بی بی سي پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت زه ثنا صفه مظاهره اولانو ډېرې ستونزې له هغه وروسته چې امریکایي ولسمشر بیت المقدس د اسرائیلو د پلازمېنې په ډول په رسمیت وپېژند فلسطینیانو د غوسې ورځ رابللې د پاکستان په هاري پور کې یو زلمی په دې نیول شوی چې د خپل کور پر دیوال یې هندوستان زنده باد لیکلی وو او په کابل کې د هغې نجلۍ کیسه درته لرو چې خویندې یې په یوه ځانمرګې برید کې ووژل شوې او دا له کوڅې د ګیتار زده کړو ته ولاړه او د لوبو د دې اونۍ په خپرونه کې د افغان کرکټ مینهوال ته د شهزاد د بیرته راستنېدو ښه زیری او په واورو پټ فنلند کې د افغان کډوالو کرکټ ته هم ګورو چور بخیر نړۍ دا وخت پرمونه کې لنډ خبرونه سپورت او نور ډېر په زړه پورې کیسې لرونو که کولی شئ تر پایه راسره اوسئ په لویدیځه غاړه بیت لحم او غزه کې د مظاهرو له امله اسرائیلي چارواکو سلګونه نور پولیس هم سړکونو ته ایستلي دي خلک مظاهرې له هغه وروسته کوي چې امریکایي ولسمشر ډونالډ ټرمپ بیت المقدس په رسمي ډول د اسرائیلو د پلازمېنې په ډول وپېژند په بیت لحم رام الله او هبران کې د مظاهره کوونکو خورولو لپاره اوښلن غاز شیندل شوي دي ډزې هم شوي دي هغوی ډبرې وارولې او ټایرونه یې سوځول فلسطینیانو د غوسې ورځې غږ کړی دی په بیت المقدس کې د دمشق په څلور لارې کې اسرائیلي پولیسو هغه لاریون کوونکي پاڅول چې په لارو ناست وو د جمعې له لمانځه وروسته په ټول منځني ختیځ کې خلک په مظاهره راوتلي وو په بیت المقدس کې فلسطینیانو د ډونالډ ټرمپ عکسونو ته بدې ردې ویلې پولیس پر آسونو سپاره وو او پر سړکونو ګرځېدل پوښتنه دا ده چې د اسرائیلو زورور ځواب د دې مظاهرو په پراخېدو یا نه پراخېدو کې څومره ونډه ولري وروسته د ملګرو ملتونو امنیت شورا یوه بیړنۍ غونډه کوي چې د امریکا د دې کار پر ممکنه اغیز وغږیږي چې ښایي د سولې پروسې باندې اغیز وکړي سپینې ماڼۍ پر فلسطیني مشر محمود عباس غږ کړی دی چې له امریکایي مرستیال ولسمشر مایک پنس سره خپله غونډه لغوه نه کړي هغه په دوو اونیو کې منځني ختیځ ته ځي موږ بشپړ موافق یو چې د دوو دولتونو حل لارې ته اړتیا شته تاسې فلسطین چې پولې یې له 1980 کال پولو سره ورته وي او پلازمینه یې په ختیځ بیت المقدس کې وي او د اسرائیلو دولت د ولسمشر ټرمپ پریکړه په بشپړ ډول د منلو نه ده موږ فکر کوو چې امریکا په دې ډول دری سره په منځني ختیځ کې د خپل سیاسي رول مخالفت کوي ځکه هیڅ رول یې نشته السياسي في الشرق الاوسط لانه لم يعد لها دور اسرائيلي لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو بیا پر نورو هیوادونو غږ کوي چې د امریکا لاره تعقیب کړي او خپل سفارتونه له تل اویو بیت المقدس ته ولیږي ښاغلی نتنیاهو د امریکا ولسمشر وستای او وایي د هغه نوم به د بیت المقدس له زوړ تاریخ سره تړلی وي د فرانسوي ولسمشر ایمانوئل ماکرون بیا د آرامۍ غږ وکړ او ویل چې دا پریکړه به د سیمې بې ثباتي ډېره نه کړي لیبراني لومړي وزیر سعد حریري نن وویل د ټرمپ پریکړه به د سولې پروسه لا پیچلې کړي دی وایي د عربانو پلان ته ژمن دی چې دې ستونزې ته د دوو دولتونو پر بنسټ حل پیدا کړي د حماس ډلې مشر اسماعیل هانیه بیا وویل فإننا أيضا مطالبين موږ په لویدیځه غاړه کې مقاومت غواړو چې دې بې شرمه تیری ته یې ځواب ووایو زه یې بیا تکراروم بې شرمه تیری د امریکا پریکړه زموږ د خلکو پر ضد تیری دی د فلسطین له خلکو سره یې په خپله سپېڅلې خاوره کې د جګړې اعلان دی د فلسطین په زړه بیت المقدس کې د مسلمانانو او عیسویانو په تر ټولو سپېڅلو ځایونو کې فی دره التاج وفی قلب فلسطین النابض په افغانستان او پاکستان کې بیا په زورګونو کسان لارو کوڅو ته راوتلي وو او په احتجاجونو کې دا پریکړه غندله په پیښور کې پرون هم احتجاجي غونډه شوې وه د افغانستان د ولسمشرۍ ماڼۍ لخوا په خپره شوې اعلامیه کې هم پرون د واشنگټن دغه پریکړه سمه ونه بلل شوه نن په کابل کې د لاریون برخوالو د امریکا او اسرائیلو پر ضد شعارونه ورکول اولیا اطرافي نور جزئیات لري نن په کابل کې د دغه خلکو ناره تر ټولو لوړه ده
چې وای مارګ پر اسرائیل او مارګ پر امریکا د جنو د پاره به د دولت دا د ریسک کفایت کوي چې د ولسمشر ټرمپ دا پریکړه پنړی کې د مسلمانانو احساسات ته سپکاوی دی او کېدای شي په منځنی ختیځ کې جګړه لا هم زیاته کی خدا خلک دا احساسي چې دوی دا کفایت نه کوي او دوی باید سړک ته راووزي او خپل پیغام ورسوي قدس لمونږ دا مونږ له قدس نه مونږ له جامع بین الملل نه خاړو سحر سه زر دا د ترامپ کار خندو دول اسلامي نړۍ د جنگ اعلان دی یا یهودانو هر وخت کوم داسې د موږ ازاد دښمنی کړې د موږ د پیغمبر د خدای ازاد دښمنی کړې ده دلته د امریکا او اسرائیل پر بیرغونو باندې خلک د سپکاوي د پاره ولاړ دي د علماو پیغام دلته دا دی چې ولسمشر ټرمپ دی خپل دا د ریز بیرته واخلي او دا پریکړه دی بیرته واخلي دا پریکړه او خبرګونونه به د منځنی ختیځ د سولې په بهیر څاغیز ولري. د بی بی سی د منځنی ختیځ خبريال جرمی بوئن په دې باور دی چې امریکایان د سولې یو نوی پلان جوړوي. خو وايي د دې لپاره چې بریالی شي باید یو ډیر ځانګړی څه پکې وي. لکه مو د سولې دراتلونکي په باب وپوښتل. It's important to realize that مهمه ده چې په دې پوه شو چې لتیرو څوکلونو راهیسې د سولې هیڅ بهیر نشته. په خوا چې کله هم د سولې جدي خبرې کېدې، مرکچان په ښکاره د بیت المقدس له مسلې په څنګ تیر شوې دي، ځکه ټول اړخونه په دې پوهېدل چې دا مسله پیاوړې او ممکنه ویجاړونکې پایلې لرلی شي. دوی دې مسلې ته د سیاسي رادیو اکټیو وړانګو د خپرېدو په سترګه ګوري. په دې اړه که نور معلومات غواړئ کولی شئ زموږ وبپاڼې ته سرور ښکاره کړئ. پر بی بی سي پښتو ټکی کام باندې یې په پوره ډول لیدلی، لوستلی او اوریدلی شئ. په یو څو نورو لنډو خبرونو کې بیا بریتانیا او اروپایي ټولنې له دغې ټولنې د وتلو په اړه په خبرو کې پرمختګ کړی دی. بریتانیایي لومړی وزیر وایي په خبرو کې دواړو غاړو ډېر جوړجاړی کړی. سلا شوې ده چې په آیرلند کې به لکه پخوا هغسې پوله نه وي او په بریتانیا کې به د اروپایي اوسیدونکو اوسني حقونه خوندي شي. د امریکا په کالیفورنیا کې 200,000 کسان د وحشي اور له لاسه له خپلو کورونو وتلي دي. اور ډېر په چټکۍ خپرېږي. سانتا باربرا سیمه ډېره په خطر کې ده او لا نور خلک ترې د وتلو لپاره تیاری نیسي. فشار پر اوروژونکو بیخي ډېر دی. تر اوسه یې 3 کسان ژوبل شوي دي. د جاپان په توکیو کې بیا د زیارت یوې مجاورې خپل ورور په توره وژلی دی. د دې دواړو لانجه په توکیو کې د دې زیارت پر کنټرول وه. وژل کېږي د مجاورې ورور، وروسته خپله ښځه او بیا خپل ځان هم وژلی. په امریکا کې بیا یو بل سیاستوال هم د جنسي تورونو ښکار شوی دی. محافظه کار ترنت فرانک د اریزونا دریم کانګرس غړی دی چې له خپلې دندې لرې کېږي. په دې تور تر اوسه دوو دیموکراتو سیاستوالو هم خپلې دندې پرې ایښې دي. او ساینس پوهان وایي ښایي د دې دلیل چې ولې نهنګان سمندر غاړو ته ځي موندلی وي. دوی وایي کله چې دغه ژبې ویریږي د زړه ضربات یې ورو کیږي او هغه بیا د دوی مغزو ته د وینې پر تلو باندې فشار اچوي. فکر کیږي چې ښایي همدغه کار مرسته وکړي دا واضح شي چې ولې ځینې نهنګان بې سده کیږي او ځای پر ځای پاتې کیږي. په پاکستان کې پولیسو یو زلمی په دې نیولی دی چې په هری پور کې یې پر دیوال ژوندی دی بی هند لیکلی و. دغه 40 کلن ځوان که په عدالت یا محکمه کې پر وبلل شي نو 1 کلن قید به ورکړل شي. پاکستاني پولیسو د دې ځوان کار له هیواد سره غرداری ګڼي او کورنۍ یې وایي دی د هندي فلمونو مینهوال. دوی اونۍ وړاندې د پښتونخوا د هری پور په یو دیوال هندوستان زندباد لیکل شوي وو. دا لیکل 40 کلن ساجد خان کړي چې خلک یې د هیرو په نامه پیژني. دای په یوه کارخانه کې کار کوي او د ده په تنخوا یې ټوله کورنۍ چلیږي. ساجد په هندي فلمونو مین دی او د سلمان خان لوی مینوال دی. د دسمبر په 2 نیټه د ساجد په کور پولیسو چاپه ووهله او وی نیو په ګاونډیانو کې چا شکایت کړی و چې زما زوی راګیر کړي. پولیسو مو پر کور چاپه ووهله، هر څه یې خراب کړل. زموږ شیان او کمپیوټر یې له ځان سره یوړل. ساجد د پاکستان د جزایي قانون د 515 ماده په رڼا کې ونیول شو. دای شای تر 2 کال پورې زندانی شي.
پرده تور ده چې د خلکو احساسات او ملي ویاړې ځپلای دی. انټروګیشن کې دوران د تحقیقاتو پر وخت د خپل جرم اعتراف وکړ. د راتو ویل خبر نه و چې د هند په ګټه د شعارونو ورکول جرم نه دی، خو کله چې عدالت ته مخامخ کړ خپل خبره یې بدله کړه. عدالت یا محکمه به اوس دا پریکړه کوي چې دا د غداری عمل و او که هسې په هندي فلمونو د رشدي شوي ځوان د مینې ښکارندوی وه. پر سړک له کار کولو تر مسلکي موسیقۍ زده کول، په کابل کې کارګرو ماشومانو ته یو امریکایي ګیتار غږونکي مرکز پرانیستی دی او خپله د ګیتار زده کړه ورته ورکوي. په دې ډله کې هغه نجلۍ هم شته چې خویندې یې په کابل کې په یوه چاودنه کې وژل شوې وې. نورګل شفق یې کیسه لري. پر سړک له کار کولو بیا د ګیټار تر غږولو پورې د دې سفر تر شا کیسه غموونکې ده. څو کاله مخکې په کابل کې یوې چاودنې د سړک پر غاړه ټیکري خرڅونکي دوه نجونې هم ووژلې. د دغو نجونو ترمنځ ناست کس امریکایي ګیټار غږونکې لینی کارډولا دی. له دې پیښې تر خبرېدو وروسته د دغو نجونو لاسنیوي ته کابل ته راغی او د ګیټار ور زده کولو دغه مرکز یې ورته جوړ کړ. زه له تیرو دوو کلونو راهیسې په افغانستان کې یم. د سړک غاړې ماشومانو او له هغو سره چې له بېوزلۍ، تاوتریخوالي، ترهګریزو برودونو او جګړو ځورېږي مرسته کوم. د دوی د کورنیو لاسنیوی کوم. د ښوونې په برخه کې هم له ماشومانو سره مرسته کوم او دوی ته ګیتار ور زده کوم. دا خورشید او دا د پروانې عکس دی. دوی دواړه خویندې وې. د مرسل خویندې شاوخوا 15 کاله مخکې په شجدره کې په یو ځانمرګي برید کې وژل شوې. خورې راغله دلته د موسیقۍ زده کولو ته کېناسته. اوس دلته ګیټار زده کوي او وایي د هغه په پرتله چې د خویندو غوندې د سړک په غاړه کالي خرڅول، اوس یې ژوند د موسیقۍ په غږولو سره ښه شوی دی. د دغو نجونو خور مرسل وایي د خویندو له مرګ وروسته یې پر سړک کار پرېښود، خو له ډاره نه، بلکې غوښتل یې د موسیقۍ له لارې خپلو خویندو ته ورته د نورو افغان نجونو غږ اوچت کړي. پنځ سال پیش دو تا مشرې مور برام خوشوي پروانه. کله مې چې 15 کاله مخکې په یو ځانمرګي برید کې دوه خویندې ووژل شوې، موږ ټولو په ګډه هلته د سړک پر غاړه کار کوو. ټیکري او لاستړونې مو خرڅول. د دوی له مرګ وروسته مې هغه کار پرېښود. بیا لینې زموږ مرستې ته راغی. ویلې ګیتار زده کوي؟ ما ویل هو، ولې نه. نو دا دی ګیتار یې رازده کړ. په دې مرکز کې نجونو ته د ګیټار ور زده کولو تر څنګ له دوی سره یو لړ مالی مرسته هم کیږي، خو ځینې یې لا هم د سړک پر غاړه کار کوي. د نجلۍ نه غوښتل نوم یې یاد یا څیره یې ښکاره شي. وایي په افغان ټولنه کې د دې فکر ورکول غواړي چې د نجونو یې له ګیټاره سره څه. چون د افغانستان بسیار جنگ هم است، مردم فکر میکنه په افغانستان کې جګړه روانه ده او خلک فکر کوي چې د نجونو له ګیټار سره څه کار. دوی وایي نجلۍ خو د دې ټولنې تر ټولو کمزوری قشر دی، خو موږ وغوښتل چې نه، د خپل حق لپاره باید غږ اوچت کړو. د افغان حکومت د شمیرو له مخې په دغه هیواد کې 15 میلیونه ماشومان او ځوانان ژوند کوي چې تر 1 میلیون ډیر یې بیلابیل درانه کارونه کوي. نورګل شفق، بی بی سی، کابل. سالنه د لاسونه لپاره هر جمعه بی بی سی د ماشومان لپاره د للو للو په نامه د کیسو ځانګړي خبرونه لري چې تر نړۍ د وخت وروسته خبريږي. په همدې دلیل به جمعه د خبرونه په منځ کې وقفه یا دمه هم نه لرو. نو کیسو ته به تر خبرونه وروسته ورشو. اوس د لوبو نیز خبرونه ورده چې شکیبا حبیبی درته وړاندې کوي. سړی مشه د دې اونۍ د لوبو خپرونه کې افغان کرکټ ته د شهزاد بیرته راستنېدو او د افغانستان او آیرلین ترمنځ د لوبې په اړه د رونالدو د سرو زرو د توپ ګټل او نور ډېر په زړه پورې مطالب درته لرونو که کولی شئ تر پایه راسره اوسئ. دا اونۍ د افغانستان د کرکټ مینهوال لپاره لوی زیری دا و چې د شهزاد محمدي بندیز په راتلونکې میاشت کې ختمیږي. د کرکټ نړیوال شورا وایي د ناقانونه درملو کارولو له امله یې پر شهزاد یو کلن بندیز لګولی و چې د 2018 کال د جنورۍ په 18مه به
نو لسمه نیټه پای ته رسیدي. د شهزاد بیا رستنېدو خبر په هغه ورځ راغی چې افغانستان را آیرلند سره دویمه یو ورځنۍ لوبه وبایلله، او اوس به د یکشنبه یا اتوار په ورځ درېیمه او پریکنده لوبه کیږي چې د دریو لوبو لړۍ څوک ګټي. په دې ټولو مسایلو په استودیو کې د کرکټ یو افغان لوبڅار نظر کټوازی غږوو. ښه راغلاست کټوازی صاحب، تاسو په نظر د شهزاد بیرته راستنېدل څومره مهم دي؟ مننه شکیبه، هر څه نه مخکې زه شهزاد ته تبریکې وایم، او دا یو ډېر ښه زیری د افغانستان د ملي لوبډلې لپاره. په تېره بیا د شهزاد لپاره چې د بیرته خپل لوبډلې ته راستون سي، او سره له دې موږ باید په دې نور کار وکړو، باید کرکټ بورډ دې ته نور وتوانیږي چې روزنیز کیمپونه برابر کړي، چې په راتلونکي کې نور کوم لوبغاړي په دې درملو باندې ونه کاروي یا ونه خوري، په راتلونکي کې چې په هغو کې ملي لوبډله ده او کوم چې کسان دي په داخلي کرکټ کې، باید دوی ته روزنیز کیمپونه برابر سي او په راتلونکي کې له داسې تجربو سره مخامخ نه سو. نو شهزاد، خو دا یو کال له لوبو دا یو کال کېږي چې له لوبو لرې و، نو تاسو څه فکر کوئ دا چې بیرته راځي نو وار له واره به چمتو وي دې لوبو؟ زه مطمئن یم چې شهزاد یو کال، چونکې دومره زیات بندیز نه ده، او شهزاد زما خپل هم خبرې سره وسې دوه ورځې مخکې دی، په دې باندې خوشحاله ده چې بیرته ملي لوبډلې ته راسي، او خپل فټنس باندې هم ډېر کار کړی دی. نو زه فکر کوم تر هغه وخته پورې به افغانستان له زمبابوې سره هم 15 ورځنی یا ټیسټ لوبې برابرې کړي، او دی به بیرته ملي لوبډله کې شامل سي. که څه به هم یو مشکلات ولري د غرایي لوبډله چې اوس به څه کوي، د نورعلي او جاوید احمدي پر ځای به شهزاد د کومې په ځای باندې راولي، خو بیا هم شهزاد لپاره زه ډېر خوشحاله یم چې بیرته ملي لوبډله ته راغی. خو که دا اوسنۍ لوبه ته وګورو، د آیرلند سره د لوبه کې اول لوبه افغانستان وګټله او دوهمه یې وبایلل، نو تاسو څه فکر کوئ چې په دې کې دا د بری راز په څه کې دی؟ دا چې باید اول دوی بیټنګ وکړي، او یا دا چې د آیرلند لوبه اوس غښتلې شوې؟ زما په نظر دواړه لوبډلې ډېرې مساوي دي له یو بل سره. آیرلند او افغانستان پخوا هم ډېرې لوبې کړې دي له یو بل سره، او همیشه د دوی د ګټلو توان برابر وي. یو لوبه هغه ګټي، یو لوبه خو افغانستان تر دې مهاله پورې آیرلند زیادې لوبې ګټلې دي، او په دې لوبه کې به د لړۍ کې هم افغانستان زیات چانس لري. خو مهمه به دا وي چې په پچه څوک وګټي، او اوله لوبه څوک وکړي، اوله پاڼې څوک وکړي. ولې په شارجه میدان یا مشتنځای کې دوم اننګ بول ټیټ راځي، پاته راځي، او آیرلند توپ اچوونکي چې دي هغه ټول میډیم پیسر دي، نو د هغو مشتنځایونو ته ډېر یو مترا دی چې دی بول کته لاړ شي، او خلک باید په فرنټ فوټ باندې زیات ولوبېږي نه په بیک فوټ باندې. ډېره زیاته مننه کوم ازای صاحب. د استرالیا د بیگ بش کرکټ لیګ شلوریز سیالۍ کې به افغان لوبغاړی محمد نبی هم لوبیږي. د ملبن رینګیټ لوبډلې اعلان وکړ چې محمد نبی به ورسره د روان میاشتې له 19 تاریخ لوبیږي. نبی د هند، پاکستان، بنگلاديش او ویسټ انډیز په لیګونو کې هم لوبیدلی دی. د ریال مدرید ګول وهونکی کریستیانو رونالډو د 5م ځل لپاره د سرو زرو توپ د جایزې په ګټلو د نړۍ تر ټولو غوره لوبغاړی وبلل شو. رونالډو او لاینل میسي دواړه 5 ځله د نړۍ غوره لوبغاړي شوي. بیرته کرکټ ته ستنېږو، خو د دوبۍ په توده هوا کې نه، بلکې د فنلند په واوره کې کرکټ. د نړۍ ډیرو هغو برخو ته چې خلکو یې کرکټ نه پیژانده، هندیانو او پاکستانیانو کرکټ وروستی دی. که ناروې ده، که جاپان دی، هر ځای چې د هند د نیمې وچې یا برصغیر خلک ورغلي، کرکټ یې هم پکې کړی دی. خو اوس چې افغانان په کرکټ پوه شوي دي، خبره مخ په بدلېدو ده. په فنلند کې واورو هم افغان کډوال کرکټ نه دی راګرځولي. موږ هم میرویس میاخیل ورولېږه چې حال یې راکړي. په واورو کې کرکټ نندارچان او لوبغاړي تر ډیره په فنلند کې میشت افغان کډوال دي. بیټ او بال هم له نورو هیوادونو راوړل شوي، او اوس ځینې فنلندیان هم ورو ورو له کرکټ سره بلدیږي. زما نوم درمل ده، دوه کاله کېږي چې زه فنلند ته راغلی یم، او د کرکټ سره مې ډېره علاقه ده او شوق مې ورسره ده. او دلته چې زه راغلم، ملګری مې نه و، بیا مې ملګری پیدا کړو، اوس زه ورسره کرکټ کوم. او د ګورو تاسو دا ګورئ چې واورې ډېرې زیاتې، دا فنلند خلک د کرکټ سره آشنا نه دي. دا کرکټ لوبه ورته سي بل لکم خارې کې، په دې وجه چې دلته خلک ورسره آشنا نه دي او مونږ کرکټ کوو خوند نه اخلو. په فنلند کې خلک کرکټ نه پیژني، دلته د کنګل په سر هاکی د ډیرو خوښه ده. علت هم روښانه دی،
دلته هر لور واوره ده او کرکټ لمر غواړي چې دلته نه تر سترګو کیږي. ناروی، سویدن او نور اروپایی هیوادونو کې د پاکستان او هند وګړو کرکټ دود کو، خو اوس افغانان دي چې په هر هوا کې د آیسلند نه نیولې تر فنلند پورې کرکټ کوي. هم دوی ترې خوند اخلي او هم ځایي خلک د نوې لوبې سره ولدوي. میرویس میاخیل، بی بی سی، هلسنکی. زه خو په کرکټ ډېر نه پوهېږم، نو تاسو راته وایئ چې د میرویس باولینګ څنګه و؟ در ځای د افریقا لویدیځ ته لاړ شو. دلته ځوانو زندانیان ته یو ډول سپورټ ورزده کول کېږي، د تورې وهلو سپورټ. د دې هدف دا دی چې ځوانان په یو څه بوخ شي، یو نوی سپورټ زده کړي او خپل تېر ژوند او کړنې هېرې کړي. بی بی سی له داکار اویا کیلومتره لرې یو زندان ته ولاړه چې له کم عمره بندیانو سره خبرې وکړي. په راپورټ کې د هغو نومونه او مخونه نه ښودل کېږي ځکه عمرونه یې کم دي. په دې زندان کې د نورو برعکس مجرمانو ته د تورو سیالي ورزده کول کېږي. د زندان یو ساتونکی یې څاري. دا د تیز زندان ځوان مجرمان دي او د دې لپاره دغه لوبه ورزده کول کېږي چې په ځان یې باور پیاوړی شي. روزونکي وایي دغه سیالي د ځوانو بندیانو لپاره تر ټولو غوره سپورت دی ځکه دا سیالي د نظم په اړه ده، نه د زور. نو دواړه ځوان ښځینه او نارینه پکې ګډون کولی شي. زه چې کله دلته یم د تورو له سیالۍ خوند اخلم. د زندان دننه ژوند مې ورسره هیریږي. موږ چې کله دلته راشو وینو چې د هر چا په ذهن جلا اغېز لري. زه کولی شم له خپلو ملګرو سره مې لوبې وکړم، یو څه خبرې وکړم او وخاندم. دوی په دې سیالۍ کې ماسکونه اغوندي او تورې یې په لاس وي. ځوانان وایي دغه ټولګۍ دوی ته د یو څو ساعتونو لپاره د آزادۍ احساس ورکوي. دا ځکه چې دغه سیالي له زندانه بهر ترسره کیږي. دا ډیره ښه ده چې د تورو سیالۍ ترسره کړو ځکه دا ماته د یو نارینه په توګه درناوی رابخي. دا ماته داسې احساس راکوي چې د احترام وړ یم. د تورو سیالي ډیره ښه ده. موږ په زندان کې لنجونو سره خبرې نه کوو، خو دلته بیا ورسره غږیږو ځکه دلته سره یو ځای یو. هغه ځایي خیریه موسسه چې دغه ډول ټولګۍ جوړوي وایي دغه اوسپنه یا توره د دې لپاره نه کارول کېږي چې څوک پرې ژوبل کړي، خو دا چې له یو بل سره خبرو کولو ته لاره برابره کړي. دوی د پخوا پرتله آرامه شوي، هوډ یې ټینګ شوی او غوسه یې کمه شوې ده. دوی اوس پوهیږي چې پخوا یې څه ناسم کړي وو چې زندان ته راغلل. پنځه کاله مخکې کله چې دغه پروګرام پیل شو، چارواکي زړه نازړه وو چې لږکیو زندانیانو ته په لاس کې توري ورکړي ځکه په دغو مجرمینو کې ځینې داسې کسان هم وو چې تاوتریخواله یې ترسره کړی وو او آن دا چې څوک یې وژلي وو. په تیس کې هغه تنکي ځوانان چې د تورو سیالي ترسره کوي تر لویانو لږ په عذاب کوونکي دي او شمېرې ښیي چې په دوی کې د لویانو پرتله د بیا جرم کولو امکان هم کم دی. د دې تجربې له مخې اوس ځینې قانون پوهان وایي چې په سینګال کې باید ټول مجرمانو ته دغه ډول لوبې ور وښودل شي ځکه غواړي له مجرمانو سره مرسته وکړي چې د جرم مخنیوی وکړي. د لوبو خبرونه مو هم دومره وه، بیرته ورځم سنا جانې ته. ډېر مننه خوایم. میرویس باید ما ته بالینګ ورزده کړو، اخر دا یو د عزت خبره ده. بل ورځ به پزه راځي چېرته پرې کړي. نو خبرونه مو هم دلته پای ته رسیږي. تر بل هغې مو هر چې یاست ښه وخت. د اوس لپاره د ماشومانو د بی بی سي د ماشومانو لپاره ځانګړې خبرونه چې للو للویې بولي، نو خوند ترې واخلئ.